بسم الله الرحمن الرحیم. د خبرونو سرټکی د یونما له سرپرست او د ادارې له سیاسي مشر سره د مولوي امیر خان متقي لیدنه. په تاشکند کې د مرکزي اسیا آذربایجان اووم مشورتي غونډه کې د افغانستان د سفیر ګډون او په هانګ کانګ کې د شدیدې اورلګیدنې پیښه. د لوی مهربان خدای په سپېڅلي نامه درنو سلام درنو ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبې د روان کال د لندۍ شپږمه نیټه ده. زه زلمی عزیز دا بشپړ خبرونه دي. د بهرنیو چارو وزارت وزیر مولوي امیر خان متقي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت له سرپرستي او د سیاسي څانګې له مشاغلې جورجټ کانیون سره وکتل. د کتنه کې د بهرنیو چارو وزیر د دوحې پروسې کاري ګروپونو ته په اشاره ویلي چې افغانستان کې د نشهیي توکو کښت صفر ته نږدې شوی. د خصوصي سکتور د ملاتړ برخه کې هم اړین ګامونه پورته شوي دي. ښاغلي متقي ټینګار کړی چې اړونده لوري هم مخته تګ لپاره نور ملموس قدمونه واخلي. په دې کتنه کې اغلي جورجټ په خوست او کونړ ولایتونو کې د پاکستاني لوري د بمبار له امله د ښځو ماشومانو او ملکي وګړو په مړینه خواشیني څرګنده کړې او یادونه یې کړې چې د ملکي تلفاتو مخنیوي لپاره باید نړیوال قوانین مراعات شي. دغه راز نوموړي د نشهیي توکو د کنټرول او خصوصي سکتور د ملاتړ کاري ګروپونو کار مثبت ارزولې او د دوحې د پروسې تر چتر لاندې په نورو برخو کې د ګډ کار وړاندیز کړی دی. په تاشکند کې د افغانستان سفیر شیخ عبدالغفار بهر د مرکزي اسیا آذربایجان د اوومې مشورتي ناستې او د ازبکستان ولسمشر روسي مقام د پایلو په اړه جوړه شوې غونډه کې ګډون وکړ. په تاشکند کې د افغانستان سفارت وایي چې د غونډه کې ګډونوالو د مرکزي اسیا د نویو دورې پر همکاري ټینګار کړی او په دې همکاري کې د افغانستان ونډه مهمه بللې. همداراز د غونډه کې د افغانستان او مرکزي اسیا ترمنځ د سوداګري ګډو سیمهیزو پروژو انرژي او ترانسپورت په برخو کې د همکاریو نظریات هم تبادله شول. د کرنې اوبه لګولو او مالدارۍ وزیر مولوي عطاالله عمري د یوه لوړپوړي پلاوي په مشرۍ د حیواني روغتیا نړیوال کنفرانس کې د ګډون په موخه مسکو ته سفر کړی. د کرنې اوبه لګولو او مالدارۍ وزارت وایي چې ښاغلی عمري به په یاد کنفرانس کې د حیواني ناروغیو د مخنیوي او کنټرول د تخنیکي وړتیا لوړولو او له ګډون کوونکو هیوادونو سره د ګډو همکاریو پر پراختیا خبرې وکړي. او روسي خبر ده چې د نړیوالو رسنیو د راپور له مخې د هانګ کانګ په شمال کې د یوې پراخې اورلګیدنې له امله تر اوسه لږ تر لږه 44 تنه وژل شوي او لسګونه نور لا درکه دي. د راپور له مخې دغه اورلګیدنه د هانګ کانګ د وانګفو کورټ سیمې په لوړو استوګنیزو ودانیو کې رامنځته شوې ده. د یادونې وړ ده چې دا په تېر شاوخوا 16 لسیزو کې هانګ کانګ کې تر ټولو وژونکې اورلګیدنه بلل کېږي. قدرمنو کله ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.